اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تر هر سمخ کی تاس ټول کترمونو د بیولوژي مینوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست او د خوشحالۍ جامې به مو پرتان وینئ. نن زموږ او ستاسو د دولسم د بیولوژي درېیم درس شروع کیږي چې موږ تاسو به نن شروع یې په متقابل صفتونه یا الیلز باندې بحث کوو. الیل چی شته ویل کیږي؟ الیل دوه متقابل صفتونه بلل کیږي، یعنی یو د بل متقابل یا مقابل صفتونه عبارت د چی څخه دي؟ له الیل څخه دي. د مثال په ډول باندې مرو تاسو د منل په تجربو کې مشان کې چې مرو تاسو ویل دانې د پوش غنجوالی او صفواله یو د بل الیل دي، د ګل رنګ یو د بل الیل دي، همدارنګ د هغې هر مثلا لوړ قد او کوچنی قد دا هم څه شي دي؟ یو د بل الیل دي. همداسې ژړ رنګ د شنو دانو الیل دي. خو داسې بیا نشي کیدلای چې دوه بیل صفتونه د یو د بل الیل وي، لکه مثلا شنې او صافې دانې او دا خو الیل بلل کیدای شي، او دوه صفتونه لکه مثلا ژړې او غنجې دانې یو د بل الیلونه څه شي دي؟ نه دي. ولې نه دي یو د بل الیلونه؟ ځکه غنجوالی او صافوالی جلا صفتونه دي، همدارنګه ژړ ګوري دغه ژړې دا رنګ دی، رنګ جلا صفت دي، دانې شکل جلا صفت دی. همداسې دلته چې موږ تاسو وګورئ وګورو شنې او صافې دانې، دلته دغه رنګ جلا دی خو دا صافوالی بیا جلا دی، نو ځکه دوی یو د بل الیل نه دي. اوس ګوره، شینوالی بیا د ژړوالي الیل دی، غنجوالی د صافوالی الیل دی، ژیړ رنګ مثلا د شین رنګ الیل دی، شنې سترګې د تورو سترګو الیل دی. هېڅکله داسې نه شي کېدای چې مثلا قد دي د تورو سترګو الیل دی، ځکه قد جلا صفت دی، همداسې سترګې د سترګو رنګ جلا صفت دی، نه پوست او د سترګو رنګ یو د بل څه شي کېدلای شي؟ الیل کېدلای شي. دلته په دې انځور کې هم موږ تاسو الیلونه ښه لیدلای شو. تاسو وګورئ دلته یو غټه بی شتون لري، او همدارنګه دلته هم څه شي ده؟ غټه بی شتون لري. دلته که چیرې موږ تاسو راسو، غټه بی شتون لري، دلته څه شتون لري؟ کوچنی بی شتون لري. تاسو دلته وګورئ، دغه غټه بی د کوچنی د بی څه شي ده؟ الیل ده. همداسې دلته کوچنی بی د غټې بی څه شي ده؟ الیل ده. که چیرې موږ تاسو دغه د سترګو رنګ فرض کوو، که د هانټینګټن په نامه څه شي کوو، مریضي یې فرض کوو، دا دواړه کار یې تاسو فرض کوئ، خو هدف دا دی چې دا یو د بل الیلونه دي، یعنی غټه بی د کوچنی بی او کوچنی بی د غټې بی یو د بل څه شي دي؟ الیلونه دي. نو دوی څه سو؟ یو د بل متقابل صفتونه سو. ځکه مثلا غټه بی تورې سترګې، کوچنی بی شنې سترګې، کوچنی بی مثلا شنې سترګې، غټې بی تورې سترګې، دواړه یو صفت سو. یا مثلا که چیرې موږ تاسو فرض کړو چې غټه بی د څه شي د هانټینګټن په نامه څه شي ده؟ مریضي ده. کوچنی بی څه شي ده؟ دا نه ده. ګورې، دا یو د بل څه سو؟ الیلونه سو، متقابل صفتونه سو. یو دا یو نه ده، یو تورې سترګې بل شنې سترګې. بل موږ تاسو راځو جینوټایپ او پینوټایپ ته. چې جینوټایپ چې ته ویل کیږي او پینوټایپ، چې دا ډېرې مشهورې اصطلاحګانې دي، په جینوټیک کې بیخي ډېرې کارېږي. ګورئ، جینوټایپ د ارثي عواملو یا مثلا د ارثي موادو له څه څخه عبارت دي؟ د هغوی له مجموعې څخه عبارت دي چې هغه په یو وګړي یا مثلا یو نبات یا مثلا یو ایوان کې څه شي کېږي؟ شتون لري. همدارنګه هغه وګړي چې یو شان جینوټایپ ولري مشابه اولاد راوړي، یعنی که چیرې د وجه جینوټایپ یو رقم، هغه به سره کم یې مشابه اولاد به عین هغه رقم اولاد به منځته راوړي. خو پینوټایپ د وګړو له ظاهري بڼې او کیفیې څخه عبارت دی. هغه وګړي چې یو شان پینوټایپ ولري ممکن مختلف جینوټایپونه ولري. د دې لپاره موږ تاسو راځو یو مثال وایو چې تر څو ښه مو صرف خلاص. تاسو دلته وګورئ، جینوټایپ او پینوټایپ دلته ډېر ښه تشریح شوي دي. ګورئ، دغه جینوټایپ څه ته ویل کیږي؟ جینوټایپ د یو ژوندي موجود جینیټیکي معلوماتو ته ویل کیږي. اما پینوټایپ بیا څه ته ویل کیږي؟ د یو وګړي د ظاهري خواصو یا مثلا فزیکي خاصیتونو یا عادتونو له مجموعې څخه عبارت دي. مثال په ډول باندې، غټه بی، غټه بی دا څه دي؟ بدني جینونه دي. هوموزایګس ډومیننټ دي، معنی څه شي؟ خالص او غالب دي. نو سره کم دي په پینوټایپ په دوی سره کم ځان ښکاره کړي، ارغواني فار په لوګوري، ارغواني ګلان دلته، خو جینوټایپ یې غټه بی، غټه بی دي. اوس بیا غټه بی او کوچنی بی بیا سره کم دي؟ دا هیټروزایګس دي، هیټروزایګس دي.
نو د دوی پینوټایپ سره کم دی پارپل دی ارغوانی دی وګورئ دلته دلته پوښتنه پیدا کیږي چې غټه بي او غټه بي خو صحیح دی چې ارغوانی سو دغه غټه بي او کوچنی بي بیاولې ارغوانی سو د دې جواب دا دی چې غټه بي په کوچنی بي باندې زوروره ده غټه بي په کوچنی بي باندې غالبه ده نو ځکه کوچنی بي نسي کولای چې ځان ښکاره کړي نو په نتیجه کې سره کم ځان انبات منځ ته راوړي خاصیت ارغوانی دلته بیا داسې وګورئ هوموزایګس ریسیسیو ده څه معنی خالص مغلوب وګورئ دواړه کوچنی بي کوچنی بي دواړه ګورئ خالص دي دا هم خالص دي او دا هم خالص دا خالص څه شي وو غالب وو یعنې ډومیننټ ولو اما دغه بیا څه شي دي دا بیا خالص څه شي دي ریسیسیو معنی مغلوب دي ګورئ مغلوب صفت یوازې په کوم حالت کې ځان ښکاره کولای شي په خالص حالت کې وګورئ دلته مغلوب صفت که چیرې په ناخالص حالت کې وي هلته نشي کولای چې د څه شي کې ځان ښکاره کړي اوس موږ او تاسو ګورئ ویلي وو چې یو وګړي چې مثلا کیپ جینوټایپ کېدای شي د هغوی جینوټایپ مختلف وي خو فینوټایپ به یې څه شي وي یو رقم وګورئ دوه رقم جینوټایپ دی خو فینوټایپ یې دواړه څه شي دي هغه د یو رقم سوی دی اما د څه شي ده د مغلوبو ده د هغوی بیا سره کم وي هغه بیا همیشه فینوټایپ یې سره کم وي یو رقم وي هغه به سوه رقم وي په مغلوب شکل باندې به شتون لري هغه به خالص مغلوب صفتونه همیشه په خالص شکل باندې لیږدول کیږي یا مثلا دلته ګورئ په دې ایت کې تشریح شوي دي جینوټایپ او فینوټایپ جینوټایپ معنی جینونه ډي این ای آر این ای کروموزوم ورته وګورئ یا ارثي مواد اما فینوټایپ به چې دی ګوري سپین مژاک دغه دی وزرو والا سپین ګل دی مثلا دغه رقم ته ایوان دی شین دی لوړ کډ نه باد دی مچ دی جړ دی همداسې جړ ګل دی ارغوانی دی دا ګوري دا فینوټایپ دا ظاهری دا ټوله ګوري چې دی دا ټوله ظاهری مثلا په ظاهره کې ښکارا کیږي دا ټول چی دی دا غټ اما پینوټ جینوټایپ سره کوم یو ګوري دا به د جینونو شکل ته ورکړي مثلا جینونو کروموزومونه ډي ان ای ار ان ای دا